अस्सलामुअलैकुम। सब्सक्राइब करें प्लीज, लाइक और कमेंट्स भी कीजिए। चवि नवराशु टोल अवरस पवीर शुंड पखंदाऊ कुमा खाम चे संग तनखाशु पजड़ाशु और होट पजड़क नूर बटक इस तरह की गर्जु होट पजड़क नूर बटक इस तरह की गर्जु कुछ वामुखली दुनिया हगसी ब्याशु او وخت د غټي او بیلات د جنتونو وخت د غټي او بیلات د جنتونو هم فقط یو کس په تمنا شو شیر بیا وایا وخت د غټي او بیلات د جنتونو مون فقط یو کس په تمنا شو او لمدو په بیروخی او مایوسا لمدو په بیروخی او مایوسا خو چې وخان دی لسره پتا بیا شو لمدو په بیروخی او مایوسا خو چې وخان دی لسره پتا بیا شو د خپل ذهن د دوکې سره یاری دا سر ګمان سو آینه ته په خندا د خپل ذهن د دوکې سره یاری دا سر ګمان سکرو آینه ته په خندا شو خدای لدی دو زخیلار می راستون مکړي خدای لدی دو زخیلار می راستون مکړي خدای وکړي چې په دې لار تبا شو او بابرنازا زندگی شو میان توپ شو شاعری شو بابرنازا صدروب شو سر اختیا شو او دوا شروع ندی شو دو شیرونه دی چی مانا روان دی مسلسل و زد خار که ناستیم دخپل بایللی جوند راتلون کی بل کردار که ناستیم او د تنهایی پا بینچ می دگل دا تنهایی پا بینچ می دگل لگولی دا پارلر مخیتا حقا سنگار کوی او زی انتظار که ناستیم دیر امانا نا بیر تشکر نعمت اللہ سر توجہ جی زچ کوت نکل میرا وجی خپل ہا یو زبردست شاعر دا نو اگی وچ ہن نمائندگی خا مہا چوشی نو جی ریا بجی یو غزل کو سے پمخ کے نعمت اللہ سر نو اب جی غزل دا جی پچا میانی سوک دے سمینی چن دیوینی پچا مینی سوک تی سوینی چی ندی وینی میدان تا اوزا گریوان سیرے کا چی و دی وینی نعمت اللہ سر نام جی ابا جی غزال اللہ توجہ غور جی پچا مینی سوک دی سوینی چی ندی وینی میدان تا اوزا گریوان سیرے کا چی و دی وینی او مختی چی تد خندکو سیرے ولی وڑی چی زان پٹوی تد خندکو سیرے ولی وڑی چی زان پٹوی غماز او دخو ندا ویش دا تلر اتل دی وینی تد خندکو سیر ولوڑی چیزان پتوی غماز او دخو ندا ویشتا تلر اتلا دی وینی او مخت شیر دا چی تخو پزگکی دا سوائی سوک میں نپی جنی تخو پزگکی دا سوائی سوک میں نپی جنی خلق دیر پوئی دی سڑان دخو ندی سدی وینی تو پس لکی داسی وائے سوک میں نپی جانی تو پس لکی داسی وائے سوک میں نپی جانی خلق دیر پوئی دی سڑا اندخو ندی شدی وینی او مختی چی حسن انام دے خیال کوا چی بے باکا نکڑے حسن انام دے خیال کوا چی بے باکا نکڑے
پڑاگا مگر زاشنا چلو ایوارا دیوینی حسن اینام دے خیال کوا چے بے باکا نکڑے پڑاگا مگر زا آشنا چلو ایوارا دیوینی او مخت شیر جی دیر خوش شیر دا آکے با یہ چے رکیبا دروما رکیبا دروما تو رشپا دا دلتا خوب ما کوا رکیبا دروما تو رشپا دا دلتا خوب ما کوا سوکو دے وخی جی پخلاز دکا چے ستی وینی اور رکیبا دروما تو رشپا دا رکیبا دروما تو رشپا دا دلتا خوب ما کوا سوکو دے وخی جی پخلا زکا چے صدی وینی او مخت غیر خور شیر دا چی اکلیم اکلیم پو دے ما دراوا چی پلار می وینی کنا اکلیم پو دے ما دراوا چی پلار می وینی کنا پلار خود خود بینی پاگلی چی نکا دی اکلیم پو دے ما دراوا چی پلار می وینی کنا پلار خود خود بینی پاگلی چی نکا دی وینی دی شیدون سر احمد حسین صاحب تبیا خواست چروشی جی احمد حسین اور بوا لگی اور بوا لگی سر بسلانڈ بندے غزل یا ایلان بندے اچھا ایوہ انفرمیشن دن کا رحمہ رحمت اللہ صاحب تنیم اڈر ٹپ شو ہدا ای پانڈا دو اچھا سبو دا وہ سائن کو کی رہی اور ایمون آئی پہلا نمبر ہوئی جی جنتا بیر دا مکر سب پہلا ہوئی دائی دا سے لڑا لیے کئی اور بلکہ دے غلام رسول صاحب غزال ویال چوہی جی دا انوار اقبال صاحب دا ڈالائے جیدہ سے سینار ہوئی نا رکھ اور صاحب کے پاتا نو چوہی آپ کو گڑا توب ہوا ڈائریک نے مطلع صاحب دی چاہ چاہے ہو بندوباسوں کا مخ دورے وڑا مولید لگی محفل عرفان صاحب سبا صاحب توتا سپیشل توجہ نا چدا شاعرے لون انجوائے کو خپل لگی آیا ما عرفان صاحب خپل زان تا مقتل جوڑ ہوں خپل لگی آیا ما خپل زان تا مقتل جوڑ ہوں چپانجانو لارو دھوم منزل جو استاد مرگی نہ پس بما کی چرتا سا پاتی استاد مرگی نہ پس بما کی چرتا سا پاتی کجوندے پاتے شو بیا بتا جمان جو استاد مرگی نہ پس بما کی چرتا سا پاتی وی کجوندے پاتے شو ما بیا بتا اج محل جڑوم کلس پگوے کل دا گل سر تشبیور کوم کلس پگمائے کل دا گل سر تشبیور کوم پیو رخسار باندے دے سو رنگ غزل جڑاؤں کلس پگمائے کل دا گل سر تشبیور کوم پیو رخسار باندے دے سو رنگ غزل جڑاؤں اور دا شیر تا سپیشل توجہ چار دو چے آتمان میں دمودون کی پروت تا دغا ارمان میں دمودون پسینے کے پروتا چھ درتناس سوما اقدس اور بل جڑا دغا ارمان میں دمودون پسینے کے پروتا چھ درتناس سوما او زدستا اور بل جڑا ہوں کچر تا وس میں برابر شو ارادہ لرما کچر تا وس میں برابر شو ارادہ لرما یو ظلم بیا دا احمد شاہ بابا کا عمل گڑا کچر تا وس میں برابر شو ارادہ لرما یو ظلم بیا دا احمد شاہ بابا کابل جڑوں اوس پا دے حق تازگی در اخسار پات نوی اوس پا دے حق تازگی در اخسار پات نوی زورن اوس ہم دے کلم زور گل جڑوں اوس پا دے حق تازگی در اخسار پات نوی زورن اوس ہم دے کلم پا زور گل جڑوں او نن پا مخرت اللہ ستیر کرلو اوے ویل احمد حسین ودانا تانا با پاگل گرہ یو
मेहरबानी यो मनी चुनके माहौल दास जोड़दा जे लड़ेर नसीहतुन सराफान कही ना जे दशरस अनंगी दे सर गुलू न शर्मा दशरस अनंगी दे सर गुलू न शर्मवी स्पिन मख दे दुनिया वाड़ा मख न शर्मवी खंदा लका ब्रिशना लरे आवाज बादे नसीम खंदा लका ब्रिशना लरे आवाज बादे नसीम दाजक दराबाब शपेले साजिम करूं ओ बेकेफ बे सुरुर शी पबाम चिरख कराशे बेकेफ बे सुरुर शी पबाम चिरख कराशे दमख जलवे दियारा मंजरु नशर्मवी तोरे जुल्फे दे मारुना او دا حسن یو پہ کریے تشبیہات نے ڈکا دا حسن یو پہ کریے تشبیہات نے ڈکا چشمان دے خمری دی ڈک جمن شرموی مرے دے سرہی پملا نرے لگا گلخ دا مرے دے سرہی پملا نرے لگا گلخ دا قدم دے دزرکانو قدمن شرموی او مقتادو چے ودان بجبور بھی दामनम खुद खोलिया यार वदान बर जब और भी दामनम खुद खोलिया यारा स्तायो गुफ्तार ये वाड़ा लिख चरु नष्ट कर उस दिमुशरा बल शायर चिदा गुहर से वो मोता स्टेज रो काट और ज सबास से तो दिमुशा यो प्रीवियस शागिर है तेर दा उसे डेर कदरदान यो डेर कदरदान सड़ाए दा डेर खोज लहजे शायर दा और जब मजीद तो से हो दे अगर हुमांस के हेल कवर न हो इधे वजह न तो से इस इकबाल सर हो तो वजह सरा सबाक हटक जा दबोते शुरू बेहद जात नमाज चिड़ियर में हवाना बख्शन का जात का जखो थोड़ी वोड़ी क्यों मर मन दे दे वोड़ी के बंदे बंदार नाम सर्टिफाइड सदा हक में मतलब जितनों के आखिरी आखिरी नंबर मुझे रोकला सर जी नो नॉन सर्टिफाइड सदरत न बुझो लश के बंदे फायदा हो खुलो और लश किस तरह खबर है बुखावा के दूध रे इजाजत भी सर सर जी वो तो अगर इस खा डे शायद दो चे 2014 वो और जैसे कि एंटी करप्शन डे मैंने वो कहता और सर दिमो और दो से मुलाकात शो बिया दे अगेन बाद सर दिमो तो पेशन गलो लोड़ अल्लाह मख्त लोड़ अल्लाह विक्टिम की उजों और यो फजल हक जी मुझ दासे उजों तब लाइटरी ने या खो बिया खो दुनिया मुझ तला लाइटरी रियाई नो दा दुआ कसान वो जी मुझ अबो शेरो अदब के सर सर तो जो मगोड़ो सर जी सर जी तो जो मगोड़ो सर खबर डेरी जो ती जरूरी गड़ा زه او او فضل حق او دی اغه نه بعد موږ سره ملګرا طالب ملګرا شوال تاسو ته سر جی دا لاره په مخه باندې تللا ډایرکټر بلډینګ سوسایټی سر مشاعری میوزیک هر څه یو شوال سر چې مونا یو څه جوړیدن پوښارو موتیوا نیمر کدن پوښارو مونا چا سبا جوړ کړ هغه شخصیت تو سی وي هغه دمو ماما بابا راو شعیب دا سر په دې خبرې باندې متخله دي افسوس اظهار دا چې مو ته تو بدل کړه څه نه کړل دي چې هغه دمو زوی ونه سی سر زدا غوړ چې تو سی دمو په زوی باندې او دو ملګرو ته کاشف کروان او دینه علاوه ظفر مدهوش شه بو نه خاموش سره بو چې
چنان دادی موزی دویت دادی مودر خاست او توش دادی مودر خاست دادی موزی داخل کوده سی دادو شاید چه انداری بر بیا کلا و گرند مشاعره کیزی شد داخل کت دوی انتظامات خکوی او داخل کت دوی بلن خکوی او دا دوی هولی سولی رеспانسی کنی یه توش ملاتر دیمو پوزی من ده دامرگری جوشی دابو زمان زبردست پروگرام داورور او سر تو سه مدت درخواست داشت تو سه خود دویتا مکابل کرد. ارفان سه و تپا می روی اون تو سه دیپاره چی کت رشته آب مو میانوی. کت رشته آب مو میانوی دیمو سبزیک که پی اس دی او کمای. دسامبر هوا لی سر بوا شیرو نچی. دا دیاخنه یخو بادونو دیدنونو میاشت دا دیاخنه یخو بادونو دیدنونو میاشت دا سی بیزایا جسنه مرانا پیرمشی دا دیاخنه یخو بادونو دیدنونو میاشت دا سی بیزایا جسنه مرانا پیرمشی او بیاچی رادرومی بیاچی رادرومی تب چرتا زب چرتا یما را غاڑی اوزا دولس مرانا پیرمشی سر جی دے قریب ریزو حوالے سرا غزل دا چھے چھے میں نظر بدل شو ہم مشاہدات بدل شو چھے میں نظر بدل شو ہم مشاہدات بدل شو زمان دلن بدلن راغ ترجیحات بدل شو چھے میں نظر بدل شو ہم مشاہدات بدل شو زمان دلن بدلن راغ ترجیحات بدل شو اوس سنبل نلکم اوس ورطماران لکم اوس سنبل نلکم اوس ورطماران تماران لکما اوس میں دزلف و تمحبوب تشبیحات بدل شو مرمی اوس سنبل نلکما اوس ور تماران لکما اوس میں دزلف و تمحبوب تشبیحات بدل شو او سر جی گراف تینک ہے نا پیوندکاری مخک مینو ما مخک مینو ما پا بٹو کے نامے میں کندے مخک مینو ما پا بٹو کے نامے میں کندے پیوندکاری کا اوما اوس میں خیالات بدل شو مخی مینو ما پکوٹ کنامے میں کندے پیوندکاری کو موس میں خیالات بدل شوال اوس زر لگینو موس زر کتابو نو گورم اوس زر لگینو موس زر کتابو نو گورم اوس نسیان لر حمرازا تجربات بدل شوال او زر لکتور زنے زر لکتور زنے کلبے پرخپو مخل ایما زو لکتور زنے قلبے پر خو مخلے یا مغزبر اوٹو کے کم چرتا کا حالات ہوتا ہے برابر جی موسم پر تغیر کے میں ماما جی موسم پر تغیر کے میں سینہ خراب شوئے موسم پر تغیر کے میں سینہ خراب شوئے کنا خغی آدکڑے یا مغا خراب شوئے موسم پر تغیر کی مسینہ خراب شوی کنا حقی یاد کردی مغا خراب شوی او زنیم امر سگرٹ استار فکیم پاتی شوی زنیم امر سگرٹ استار فکیم پاتی شوی خوستا پر افاقت کی میں حلیہ خراب شوی او سو ظلم حجر دا درد ناب سعید کردی سو ظلم حجر دا درد ناب سعید کردی ہر ظلم جوڑا پیمانہ خراب شوی سو ظلم حجر درد ناب سعید کڑے ہر ظلم جوڑ پیمانہ خراب شوے او پلے ونتوب زانس وزولو پا جامون سریم پلے ونتوب زانس وزولو پا جامون سریم دا زیم خراب شوے کداش بخ او پکلی کے نپیرشتا نٹالشتا ناٹے پکلی کے نپیرشتا نٹالشتا ناٹے تو گورا یارو ٹھولا نقش خراب شوے مننا دیرہ بیرہ بنی دیدے اشار و سرازر کاشف کرمان کروان تبیہ غیر کو چھے ارخان سے توجہ دے گوڑو اور گوھر سے بھی تو سے توجہ گوڑو چھے بس بس دے محبت پا بلا علم بس دے محبت پا بلا علم نور دا مصیبت پا بلا علم ٹولو رویو کی چھے بدلن دا سے بغوت پا بلا علم تولو رویو کی چھ بدلن نوی دا سے بغوت پا بلا علما سوک چھ درو جنو برتلی نور دا صدقت پا بلا علما روح نچ خالیوی روح نچ خالیوی عادت پاتیوی
داس عبادت پا بلا علما تدا مزمت نوڑان دے ندرومے زستا مزمت پا بلا علما تدا مزمت نوڑان دے ندرومے زستا مزمت پا بلا علما سوک چی دا جابر ندا خیر تمکڑی داس مسلحت پا بلا علما او تچی پک اخپلا ودانی خواه ستا دا سخوت پا بلا علما کاش سروان تا بیا بلنا دو کروش اخپل کلام پیش منه سر جی د دویم ځل د برکت په فان سر ده سر جی تو ته یو ټاپه ډلای دو چې سترګې دې برنې ډیر دي سترګې دې برنې ډیر دي لکه د دوه خويندو چې ډیر ورونه وینا منه نه غزل دا سر جی چې دا زما او د هغې رشتہداری ده دا زما او د هغې رشتہداری ده د هوا او د ډیوې رشتہداری ده او ستا بدن او د خولې رشتہداری ده دا عرفان صاحب ته ډالۍ چې دا ستا بدن او د خولې رشتہداری ده که د ګل او د وږمې رشتہداری ده مننه او سبا زما زړه او د ستا یاد تړون ګل څانګې زما زړه او د ستا یاد تړون ګل څانګې د غنم او د هرې رشتہداری ده او مننه او د ستا غم رته له هر یو غمه ګران دی دستا غم رتل هر یو غم گران دے دا بچی او دا دے رشتے داری دا مننا دستا غم رتل هر یو غم گران دے دا بچی او دا دے رشتے داری دا او یو متل دے چی سودا دا پر ازادا یو متل دے چی سودا دا پر ازادا کدی خوخوی کوی رشتے داری دا او یا خو سمرا تا اقرار مننه یو متل دی چې سودا ده پر ازاده که د خوښه وي کوې رشتهداري ده او یا خو سمره ته اقرار یا انکار وکړه یا خو سمره ته اقرار یا انکار وکړه څه بې خونده بې مزې رشتهداري ده او چې خالي لاس یم نږدې څوک نه رادرومې چې خالي لاس یم نږدې څوک نه رادرومې نن سبا خو د پیسې رشتهداري ده او د کاروان خټک ډک زړه د شپې سپکېږي د کاروان خټک ډک زړه د شپې سپکېږي د کاروان او د تیارې رشتہداری ده او یو سر شو غزل ده د ټول ټشرونو نه معذرت سره خو د ملګري نوست دي چې چرته رحم دې په زړه کا خدای دې شکا چرته رحم دې په زړه کا خدای دې شکا نور ظلمونه په ما مکا او خدای دې شکا او دا شعر ډېر معذرت سره چې نور به څومره پرې ازار د خلکو اخلي نور با سمر پر ازار دا خلق و اخلی دا غلور بی بس و دکا خدای دا شکا حقا خزا دا خوزی بازار که مخ که حقا خزا دا خوزی بازار که مخ که حقا خزا زان می ڈکا خدای دا شکا زبا زل فکر مجده خود تا هم آورا زبا زل فکر مجده خود تا هم آورا دا غبریت تلجوش دکا خدای دا شکا او بس نا وخت شو ایثار شه مړه مزه سبا بس نا وخت شو ایثار شه مړه مزه خیر دې نن مشکره شپکا خدای دې شکا او استاد سپینو سپینو لیچو بالا واخلم استاد سپینو سپینو لیچو بالا واخلم چرته مانن پیو دکا خدای دې شکا مننه استاد سپینو سپینو لیچو بالا واخلم چرته مانن پیو دکا خدای دې شکا او چې دې یلیو پمنی نه بده ګورم چې دی ویلو پمړنی به د ګورم نن پورا هغه وعده کا خدای دې شکا او یا کروانا د وخکلو خو برباد کړی یا کروانا یا کروانا د وخکلو خو برباد کړی نور به وخکلو نه توبه کا خدای دې شکا مننه تو خو خیر نشته تو سابو ته لیتا گئی اشارو سرا بلنا دو چھے زڑرانا پہ ہر قیمت گوختل ہے زڑرانا پہ ہر قیمت گوختل ہے زان بخر سوم خطاب اخلما سر تر سوم بد اخوال زڑکی سا خیر بٹو لغوم خطاب اخلما اے بات نہیں چوڑی دادا اے بات نہیں چوڑی کلا چھے شیر شیر خبر سٹارٹ سی نو فریدا سے دس ڈیر پہران گئی سر تو سی
چیرے بیالوجی سٹوڈنٹ چیرے شاعری او بہرحال دم ڈیر وقت نا سزدا کریو او دا سٹوڈنٹ غالبا تول ڈیر خواش ہوسی دا زلف خبر اس کی وشی کا بشائی کنا ارفان صاحب اسی یار منی سا ماران دا تور زلفو یہی چیز زلف سی دا بالکل منگور نہ دی یار منی سا مران دا تور زلفو او دا زر سر خوری خمران دا تور زلفو دا محمود غند بادشاہ دا یار غلام شو چویش تلے وہ کمان دا تور زلفو سوک چی اخری اغا تور لحد تا درمی او علاج نشتا پا جہان دا تور زلفو سیدہ سنوی چی عشقانی چی دا سر پا بیا اخلی عشقان یہ چی دا سر پا بیا اخلی دا محبوب حریو تار دا تور زلفو او بیا یہ اخریک شے چی سوک چی ما کمال پا غم جڑاو نکلی سوک چی ما کمال پا غم جڑاو نکلی آدھے خدای کنی بندیوان دا تور زلفو نورا خو بس ختم شو وختي ابن دا غبره شاعری وورو لا ترجم سره هو بالکل دسي لبڑا وای تو لتا یہی پردا سا ہے یا سپورٹ چھ نہ یا ترنم چھ نہ ترنم بالکل کوشش کو کا انا تو دسا مارا ترنم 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 اچھا اسا سو اچھا خواہش وی خپلا پوئٹری وی یا انتخاب وی سراغا مشتن عمر کوائشی او یو ترنم پیش کو اجازت تا لائک زمان سے پروفیسر یہ دیر گرون دی گلا بدل کر پکا او توجہ مو غوڑا یہ جن اس پہ حوالے سرا یہ تو اشار پر لو در شال ترنم بو کی رحمت اللہ صاحب توجہ دے غوڑا تو نے پرفارمنس چا نہ دکڑی جن نے وہ رستو تبصرے کو بیا نہ بیا بھی اور غوڑا جون میں تیر شام خامنا آخری دی دا سخکار چی وقت نا آخری دی بیا کی دیشی چی دیران شم در تا ستا پلور میں قدم نا آخری دی ساکی جان رت صفا ٹک کیوں اے نو نشتا دا جامنا آخری دی چھو سرنا میں نسب دا پار پریگ دا دا ودان دا غسوالنا آخری دی چھو سرنا میں نسب دا پار پریگ دا دو دان دغ سوالنا آخر نی عرفان صاحب تو تدر ڈلیں گے چھ بل کال تزمونگا زندگی بوی کنا خود خبر چھ ہغیو سڑے بوی کنا چی بلکال تزمنگا زندگی بوی کنا خود خبر چی حغیو سڑے بوی کنا خ
خدای خبر چه هوایو سڑے بوی نا سحر تباو نارسی دتو شبو ملمدے سحر تباو نارسی دتو شبو ملمدے چتور ترا زیرا زی جوندے بوی کنا خدای خبر چه هغایو سڑے بوی کنا چه بلکال تزمنگا زندگی بوی کنا خدای خبر چه هغایو سڑے بوی کنا دا زړه مې تخت غواړي د دنیا فکرونو نن دا زړه مې تخت غواړي د دنیا فکرونو نن د دنیا فکرونو نن ساکستا مې خانه کې سو پیالې بوي کنا خدای خبر چې هوایو سڑے بوی کنا وردلی می جانانا خپل میند نن بللی وردلی می جانانا خپل میند نن بللی خپل میند نن بللی چستا حوسر تورا لیونے بوی کنا خدای خبر چه هوو سڑے بوی کنا وان خو یود و خطا کڑی کا منے ودان خو یود و خطا کڑی کا منے خطا کڑی کا منے چتا باندے اثر دو جدائے بوی کنا خدای خبر چے ہوایو سڑے بوی کنا چے بلکال تزمنگا زندگے بوی کنا خدای خبر چے ہوایو سڑے بوی کنا خدای خبر چه هغایو سڑے بوی کنا چنو زخپل سٹوڈنٹ جنید تا اگی وشتانا کولا چه مورو گوڑا جنید تا درخواست اسلام علیکم تا سا خبر یہ لیوانیا چی مونگ چال رزو تس خبر یې لیونیا چې مونږ چاله راځو خو څه بهانه جوړه کړو نور به مونږ تاله راځو احمد حسین سر فرمایش کې سو ټپی دی اډه لیکو چی مور او پلار یې خایستاوی چی مور او پلار یې خایستاوی چی مور او پلار یې خایستاوی لونا زمن بی بغد دی کوتار وینا وچنی مش پشی خلق دمشی چنی مش پاشی خلق دمشی چنی مش پاشی خلق دمشی ما سر غمشی چی اشنا پچرتا وینا ایتا بوئی وا تورا جوڑاوی ایتا بوئی وا تورا جوڑاوی ایتا بوئی وا تورا جوڑاوی پم بٹھولی جوڑی تو رکھی میانا اسمان تا گورم سنگ شندا اسمان تا گورم سنگ شندا اسمان تا گورم سنگ شندا دسی مزڑ در پاسی شندا یا من بشما اسمان تلار دا خطو نیشتا اسمان تلار دا خطو نیشتا اسمان تلار دا خطو نیشتا لیلا مجنون پو قدرتو خط لی
وڑارو سرسترشوا کلی کی وڑارو سرسترشوا اس پٹھو کٹھو کمارا ورشوا اس پٹھو کٹھو کمارا ورشوا سترگی دشی دیچی وڑی دی سترگی دشی دیچی وڑی دی سترگی دشی دیچی وڑی دی دغتو سترگو سوداگر رغلی دینا یاری دس کل جی نئی مزکڑی یاری دس کل جی نئی مزکڑی یاری دس کل جی نئی مزکڑی دن رئی گوتای کلم خوڑا لیوینا وسوک چیخ کلی اڑکی نا وفا غوڑی سوک چیخ کلی اڑکی نا وفا غوڑی لکھ ٹکٹر کی چکر یا غوڑی مانا شنا توجو اچار دو یا کسان شتا دا اوز کو الہ گارم شا لش توجو یارا باس تا ہی پسی دا ویڈیو کرا لش توجو بیائی لش کی ٹیم بعد بیائی تن کام ویڈیو ارفان صاحب چیتا پٹ شال مخدک شنا